د ښځو او ماشومانو د حقوقو غیر دولتي تنظیم سستینبل سوشل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن په خپل تازه رپورت کې وایي چې د پاکستان د ننه سږ کال جولای میاشت کې یو سل درې دېرش ښځې تختول شوي او نږدې پنځه اتیا ښځې د جنسي تیرو نښه ګرځول شوي دي. دا رپورت په داسې حال کې مخې ته راغلی چې د بشري حقوقو نړیوال تنظیمونه د ښځو لپاره پاکستان تر ټولو زیات خطرناک هیواد ګرځوي. د جنسي تیرو په اړه د پاکستان قوانین ډېر ښه دي، خو د بد مرغه په دې قوانینو سم عمل نه کیږي او زیاتره خلک د پولیسو د یاري خپل کیسونه نه رپورټ کوي. کچرې دا کیسونه په صحیح معنی کې رپورټ کېدل شروع شي، نو د سزا د ویرې به دغه شان پیښو کې کمی راشي. په یاد رپورټ کې په ښځو او ماشومانو د تشدد په اړه شمیرې وایي چې تیر میاش په ښځو د جنسي تیرو وو او یا پیښې په پنجاب، څلور دریش په خیبر پښتونخوا او شپاړلس په اسلام آباد کې رپورټ شوي دي. رپورټ دا هم وایي چې لږ تر لږه یو سل او اتیا ماشومان د جنسي تیرو او د تشدد ښکار شوي دي، چې پکې پنجاب نه دوه څلوېښت، خیبر پښتونخوا نه دوه دریشت او یوویشت پیښې د سند نه رپورټ شوي دي. فعالین د ماشومانو سره د جنسي تیرو بیلابیل عوامل په ګوته کوي، وایي په دې کې د تیری کوونکي تن محرومۍ او د ماشومانو اړخته د والدینو پاملرنه نه کول دي. زموږ په دې ملک کې د مخنیوي او د تحفظ یو مضبوط مربوط او مستحکم نظام نشته دی، چې لکه پریونشن یا مخنیوي به څنګه کې کفارس کا پیخه مخې تراشي هغې ته به ریسپانس کې څنګه امیجیټلی څنګه چې په بیرونی ممالکو کې کیږي. په معاشره کې د انسانانو یا د ماشومانو چې کوم بنیادی حقوق دي یا د هغې د تحفظ مسائل دي، نو په هغې باندې په عمومي توګه باندې د شعور او د بیدارۍ ډېر کمی دی. رپورټ زیاتوي چې د ښځو پر ضد اغوا یا تختولو په جرم کې زیاتوالی راغلی او غیرت په نامه هم نږدې و ښځې قتل شوي دي او د کار ځینو کې د زورولو خواوشا پنځه پیښې هم رپورټ شوي دي. وقار احمد، وایس آف امریکا، ڈیوا، اسلام آباد.